औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम डियर व्यूअर्स تاسو ټول ته زه په خپل چینل کې خوشامدید وایم څنګه چې تاسو ته معلومه ده موږ د کلاس 9 بایولوژي شروع کړله په دغه سلسله کې موږ څلورم چپټر کې پلازما ممبرین ټاپک ته رسیدلی یو په دې ټاپک کې موږ فست پارت اپلوډ کړی دی نن زموږ سره دویم پارت د دې چې کوم ټاپک دی پلازما ممبرین د دې موږ تاسو سره شیر کوو نو نن زموږ سره پارت نمبر 2 دی په دې کې موږ دوه ماډلې چې ډسکس کوو یو د یونټ ممبرین ماډل او بل د فلویډ موزیک ماډل اول باس کو قسمانی په یونټ ممبرین ماډل باندې یا ساده دا ماډل پیش کړی دی یو ساينټیسټ نوم دی رابرټسن اوس دې چې کوم مین پوینټس په دې ماډل کې پیش کړل نو باندې باندې باس کو نو څنګه چې مخکینی ماډل مطابق یعنی د سینډویچ ماډل مطابق پلازما ممبرین د دوه سلونو نه سازو پروتین او د فاسفولیپیډ نه هم د قرانګي دا زموږ سره دا ماډل والا هم دا وایي چې پلازما ممبرین سازي د پروتین نه او د فاسفولیپیډ نه که چېرته تاسو فاست پارت نه کتلی هغه لازمي وګورئ ځکه چې بیا په دې نه پوهېږئ دویم چې کومه دی فاسفولیپیډ آر امپیپیتیک فاسفولیپیډ څه دي امپیپیتیک ما تاسو ته ویلو فار ایگزامپل دا فاسفولیپیډ دی په دې کې دا زموږ سره هیډ دی او دا ټیل دی دا ټیل اوبه نه خوښوي او دا هیډ چې دی اوبه خوښوي چې کوم زموږ سره کوم پارت اوبه خوښوي هغې ته هایډروفیلیک وایي کوم چې اوبه نه خوښوي هغې ته هایډروفوبیک وایي اوس دا یا ساده دا چې کومه پارت دی دا اوبه خوښوي دا نه خوښوي نو داسې یو سټرکچر چې په هغه کې دوه سایډز وي یعنې هایډروفیلیک سایډ پکې وي هایډروفوبیک سایډ وي دې ته امپیپیتیک وایي بله خبره یې څه کړله چې ارینجمنټ آف فاسفولیپیډ از سیم ایز سینډویچ ماډل ارینجمنټ د فاسفولیپیډو چې دی نو هغه سیم دی څنګه چې سینډویچ ماډل ویلو د دې څه مطلب شو سینډویچ ماډل دا ویلو چې د فاسفولیپیډ په داسې ترتیب ارینج شي چې ټیل چې وي نو هغه یو بل فیس کوي یو بل ته مخامخ وي او چې کومه هیډ وي هغه د یو بل نه لرې نو دقه دی په دې کې هم دقه خبره ده چې زموږ سره کومه هیډ دي هغه د یو بل نه سرې لرې دي او چې کومه ټیل دي هغه زموږ سره یو بل ته مخامخ دي درې خبرې شوې پلازما ممبرین د پروټین او د فاسفولیپیډ نه ساز دی فاسفولیپیډ امپیپیتیک دي ارینجمنټ د فاسفولیپیډو سیم دی څنګه چې په سینډویچ ماډل کې بل یو خبره پکې دا بدله کړله هلته موږ ویلو چې کومه پروټین دي نو هغه ګلاډیولر دي څنګه دي ګلاډیولر یعنې ګول دي خو دلته چې کومه خبره شو ده نو هغه دا دي چې دلته کومه پروټین دي نو دا فایبرس دي فایبرس مطلب د تارونو په شکل کې دي اوکې یو بل ایکسټرا پوینټ پکې دا ویلی دی چې د تکنس خبره یې کړله وی چې دا چې کومه پلازما ممبرین دی نو دا تقریبا 75 انسټرام د دې تکنس د دې پیړوالی څومره دی 75 انسټرام ډایګرام باندې بحث کوو که چېرته تاسو وګورئ دلته نو زموږ سره دا فاسفولیپیډز دي دا مطلب بایلیر دي دوه لیر نه احساس کړلي فایبرس پروټین دي د دې نه علاوه زموږ سره پلازما ممبرین د څه نه ساز دی د پروټین او د فاسفولیپیډ نه نو دا زموږ سره څه شو پروټین فایبرس پروټین په یو سایډ او په بل سایډ او په دې منځ کې فاسفولیپیډ شو بلې خبره یې څه کړله چې فاسفولیپیډ امپیپیتیک دي او ما تاسو ته وي چې دا زموږ سره یو سایډ پکې هایډروفوبیک دی اوبه نه خوښوي بل اوبه خوښوي نو دې ته امپیپیتیک وایي او سیم ارینجمنټ دی څنګه چې په سینډویچ ماډل کې او دلته چې کومه پروټین دي هغه فایبرس پروټین دي اوس د پلازما ممبرین چې کومه درې پراپرټیانې موږ ویلي هغه په دې باندې چې کو چې دا پالوکی او که نه د پلازما ممبرین اولنۍ پراپرټي دا وه چې دا سلیکټیو پرمیبل دی مطلب بعضې ټایم کې واټر ته اجازت ورکوي بعضې ټایم کې پیډ سالوبل سبسټانس ته اجازت ورکوي نو چې کو چې دا زموږ سره دغه څیزونه علاوه کوي او که نه فار ایگزامپل موږ د دې نه پاس کوو ویل پیډ سالوبل سبسټانس داسې څیز چې هغه په چربۍ کې سال کېږي فار ایگزامپل دلته زموږ سره دا سیل دی صحیح شوه داسې به ووایو دا سیل دی د سیل نه بهر دا پیډ سالوبل سبسټانس دی چربۍ والا یو ټوکړه ده اوس اول به دا د پروټینو دا لیر څه کوي دا پاس کوي نو کله چې دا پاس کوي نو یا ساتئ پروټین چې دی دا پیډس ته هېڅ رکاوټ نه پیش کوي د دې نه هم پاس شي بیا زموږ سره دا چې کومه هیډ پارټ دی د دې نه هم پاس شي صحیح شوه دا هایډروفیلیک پارټ دی د دې نه علاوه زموږ سره دا چې کومه ټیل دي دا ولې اجازت ورکوي ځکه چې د پیډس ته دوی رکاوټ نه پیش کوي همدقرانګې د دې فاسفولیپیډ نه هم پاس شي بیا به د دې لیر نه هم پاس شي نو دا مټیریل په دننه راشي څه ته سیل ته د دې مطلب دا شو چې پیډ سالوبل سبسټانس دا پاس کوي اوس که موږ راشو واټر سالوبل سبسټانس ته فار ایگزامپل دې ځای کې واټر سالوبل سبسټانس دی دا واټر سالوبل سبسټانس دا اولنۍ لیر ښه په اسانه کراس کوي بیا دا هیډ هم په اسانه کراس کوي
ځکه چې دا هایدروفیلیک دی واټر خوښوي. خو چې کله دې ځای ته راشي دې ټایل ته نو دا اوبه بیا نه خوښوي. نو چې اوبه نه خوښوي اټ مین چې دلته واټر مالیکیول دی دا دننه سیل ته نشي راتلی، او چې سیل ته دننه نشي راتلی نو سیل خو د اوبو نه بغیر چې دی هغه زموږ سره لا یو نشي پاتې کېدی. د دې مطلب دا شو چې دا کوم ماډل دی دا ریجیکټ شو. دویمه خبره دا ده چې دلته دوی د څه خبره نه ده کړ د مومنټس په باره کې، د څه شي د پروټین او د لیپډس د مومنټس خبره یې نه ده کړ. نو چې کله مومنټس مطلب دا دی چې آیا د پروټین مویبل دي او که نه دي. فلویډ موزیک ماډل بیا د دې خبره کړې په هغې باندې زه تاسو پوه کوم بیا. نو د پروټین او د لیپډس د مومنټس خبره یې نه ده کړ. نو چې کله په یو ځای کې مومنټس نه کېږي یعنې په پروټین او په لیپډس کې نو زموږ سره ریشو د پروټین او د لیپډس هغه فکس ده، هغه نه چینج کېږي. او موږ په پلازما ممبرین په پراپرټیانو کې دا خبره کړې وه چې پلازما ممبرین چې کومه دی په دې کې د پروټینو او د لیپډس چې کومه ریشو ده دا ویریبل ده، دا به چینج کېږي را چینج کېږي. اوس چې دا زموږ سره چینج کېږي نه فکس ده، د دې مطلب دا ده چې دا پلازما ممبرین کې فلویډیټي هم نشته، ریجډ ده، الاسټیک نه ده. نو زموږ سره درې واړه چې کومه خبرې دي د پلازما ممبرین په باره کې د پلازما ممبرین چې کومه پراپرټیز دي هغه دا نه فالو کوي. دا چې کومه ماډل دی دا زموږ سره څه شو ریجیکټ شو. په دې کې صرف دوه نوې خبرې مونږ زده کړې. یو دیو د فایبرس پروټین په باره کې خبره کړله او بل یې زموږ سره د تکنس په باره کې خبره کړله. باقي ټوټل سیم دي، هر شان دي، د سینډویچ په شان دي. دې دواړو ته مونږ ټرای لیمیلر یا زموږ سره لیمیلر ماډلس هم وایي. دا ورته ولې وایي؟ دا یو پرده شوه، د دې ځای پورې دا بیا بله پرده شوه، دا بیا بل. په دې کې درې لیرس راځي. زه ورته څه وایي؟ ځکه ورته څه وایي؟ ټرای لیمیلر ماډل ورته وایي یا لیمیلر ماډل ورته وایي، پردې والا، لیرز والا. په دې کې زموږ سره درې لیرس راځي. نو د دې د وجې نه دې ته مونږ څه وایو؟ ټرای لیمیلر ماډل ورته وایي. اوس په دې کښې مونږ هغه بنیادي چې کوم ماډل دی هغه ستاسو سره شیر کوو، فلویډ موزیک ماډل. اوس په دې کښې مونږ هغه بنیادي چې کوم ماډل دی هغه پیش کوو. بنیادي چې کوم مین ماډل دی نو هغه دی فلویډ موزیک ماډل. دا په 1972 کې پیش شوی دی. چا پیش کړی دی؟ سینګر او نیکولسن پیش کړی دی. اوس د دې مین پوینټس څه دي نو هغې باندې بحث کوو. اول یې دا خبره کړله چې پلازما ممبرین چې دی دا ساز دی د څه نه؟ د پروټین نه او د فاسفولیپیډ نه. دلته لږ توجه کوئ، دا په دې منځ کې فاسفولیپیډ شو، دې سایډ ته چې کومه دی دا پروټین شو. بلې دا خبره کړله چې پروټین دلته کومه دي هغه ګلابیولر دي. ګلابیولر مطلب ګول دي. او یو ماډل پکې دا خبره کړو چې فایبرس دی او هغه زموږ سره یونټ ممبرین ماډل. بیا دا خبره کړله چې پروټین چې دلته کومه دي نو هغه دوه ټایپس دي. on the basis of their position. د زیږي په بیس باندې پروټین دوه قسمه دي. یو ته ایکسټرینزیک پروټین وایي او بل ته انټرینزیک پروټین وایي. اوس ایکسټرینزیک څه ته وایي؟ on the outer side attached to phospholipid head loose attachment. که چېرته تاسو وګورئ دا زموږ سره فاسفولیپیډ دی که نه، نو د دې په دې آوټر سایډس باندې نو د دې په دې آوټر سایډ چې دا کومه ګول پروټین دي دې ته ایکسټرینزیک پروټین وایي. نو دا په کوم سایډ دي؟ دا زموږ سره په آوټر سایډ دي. صحیح شوه؟ او چا ته واټیج شي؟ د فاسفولیپیډ هیډ ته. دې سره کنیکشن یې دې ځای کې زموږ سره کنیکشن دی. د چا سره؟ د فاسفولیپیډ د هیډ سره. او دا کنیکشن سره لوز اټیچمنټ دی، ونډروال فورسز ورته وایي، دا پکې انوالو دي. دویم چې کومه پروټین دی هغې ته انټرینزیک پروټین وایي. انټرینزیک پروټین دا پارشلی مطلب 50 are completely 100% embedded in the plasma membrane. دا زموږ سره یا زموږ سره نیمګړی یا زموږ سره مکمل چې دی دا ښخ وي په څه کې؟ په دې پلازما ممبرین کې. څنګه؟ دلته غوږ کوئ. که چېرته تاسو وګورئ دا زموږ سره دا چې کومه کمپلیټ په دې کې embedded دی نو دې ته انټرینزیک پروټین وایي. دې ته چینل پروټین هم وایي. او دا چې کومه دی دا پارشل دی. وګورئ دا خو کمپلیټ نه دی که نه؟ نو چې کمپلیټ نه دی نو دا به زموږ سره پارشل شي. نو دوه قسمه پروټین دي کوم چې په دې بر سر باندې پراته دي نو دې ته مونږ څه وایو؟ دې ته مونږ ایکسټرینزیک وایو. صحیح شوه؟ او کومه چې په دې پلازما ممبرین کې دننه دي نو دې ته بیا مونږ څه وایو؟ انټرینزیک پروټین ورته وایو. بله خبره دا ده، څلورمه خبره چې فاسفولیپیډ څه دي؟ امپیپیتیک دي. سیم هغه څیز دی چې زموږ سره په فاسفولیپیډ کې دوه سایډ دي. صحیح شوه؟ یو هیډ او بل سره ټیل. زموږ سره چې کومه هیډ دی نو دا هایدروفیلیک دی یا پولر دی. صحیح شوه؟ او زموږ سره چې کومه هایدروفوبیک پارټ دی نو هغه بیسیکلي څه دي؟ ټیل دي. نو زموږ سره دوه سایډ دي نو ځکه ورته امپیپیتیک وایي. امپیبین ته امپیبین ولې وایي؟ ځکه چې هغه زموږ سره ځینې خپل عمر چې دی په اوبو کې تېروي او ځینې په وچه، نو زه ورته امپیبین وایي. فاسفولیپیډ چې کومه دي دا دوه ټایپس مومنټ چې دی شو کوي.
فار ایگزامپل دا زموږ سره فاسفولیپیډ دي صحیح شوه د دې څو لیرز دوه لیرز دي بایلیر صحیح شوه اوس دلته دوه قسمه مومنټس کېږي د فاسفولیپیډ شو ټو ټایپس اف مومنټ یو ته وایي ټرانزیشن مومنټ او بل ته وایي فلپ فلاپ مومنټ دا یاد کړئ یو ته وایي ټرانزیشن مومنټ او بل ته وایي فلپ فلاپ مومنټ within the same layer phospholipid moment for example دلته زه ورکوم 1 2 3 4 اوس دا 1 چې لاړو د 4 ځای ته او 4 لاړو د څه د 1 ځای ته نو زموږ سره دا within the same layer دی within the same layer مطلب دا دی چې په دې layer کې دا مومنټ نو دې ته وایي ټرانزیشن مومنټ 1 د 4 ځای ته لاړو او 4 د 1 ځای ته نو دې ته بیا څه وایي ټرانزیشن مومنټ ورته وایي بل چې کومه هغه زموږ سره فلپ فلاپ مومنټ between two layers مطلب دا دی چې فار ایگزامپل دلته A دی دا B دی دا C دی او دا D دی دا 1 چې دی دا A ځای ته لاړو او 1 چې دی دا زموږ سره د 1 ځای ته 1 ځای ته راغی نو دې ته بیا څه وایي this is called flip flop moment دوه قسمه مومنټ شو ټرانزیشن مومنټ او فلپ فلاپ مومنټ بلې خبره دا کړله چې فاسفولیپیډ ارینجمنټ سیم دی ټیل به یو بل سره مخامخي او هډ به یو بل نه صحیح لري نو دا زموږ سره څه شو دا مین خبرې شوې د چا د فلویډ موزیک ماډل اوس دې نه پس موږ په دې ماډل باندې لږ خبرې وکړو او بیا به د دې نه علاوه موږ نیکسټ چې پراپرټیز چیک کړو چې دا صحیح کېږي او که نه او بیا فنکشنل ډسکس کړو دا د فلویډ موزیک ماډل دی صحیح شو اوس یاد ساتئ اولنۍ خبره موږ دا کړو چې په کومه پلازما ممبرین دی دا د پروټین او د فاسفولیپیډ نه ساز دی خو دلته پروف شو چې دا فاسفولیپیډ شو دا زموږ سره پروټین شو دویمه خبره کړله چې دلته کومه پروټین یا ګلاډیولر دی صحیح ګلاډیولر دا زموږ سره په دې یو سایډ او بل سایډ چې کوم دي دا ګلاډیولر دی او تر نمبر چې کوم دي زموږ سره پروټین دوه قسم دي ایکسټرینزیک دی او انټرینزیک دی نو دا یا پارشلی ورډوبي او یا چې مکمل په دې کې زموږ سره ورخښ شوی صحیح شو نیکسټ زموږ سره بل خبره دا کړله چې دا فاسفولیټ امفیپیتیک دی مطلب یو هډ دی او بل پکې ټیل دی صحیح شو د دې نه علاوه بل خبره دا کړله چې مومنټس د فاسفولیپیډ دوه قسمه کوي 1 د 4 ځای لاړو 4 د 1 ځای لاړو دې ته زموږ سره ټرانزیشن مومنټ وایي او 1 د A ځای ته او A د 1 ځای ته لاړو دې ته بیا زموږ سره فلپ فلاپ مومنټ وایي بله خبره دا یاد ساتئ چې په دې سایډ باندې بعضې ټایمې داسې چې دا فار ایگزامپل پروټین دی صحیح شوه نو دې ته کاربوهایډریټ اټی شي دې ته څه وایي دې ته کاربوهایډریټ اټی شي نو چې کله زموږ سره دې پروټین ته کاربوهایډریټ اټی شي نو دې ته بیا وایي ګلایکوپروټین او دا د ریسپټر کار کوي ریسپټر څه وي فار ایگزامپل ته د یو چا کور ته ځي او دغه کور کې چې دی اول ته دروازې له ورالي او دروازه یې ناک کړه او بیا دننه ورالي د دروازه ستا لپاره د ریسپټر کار کوي صحیح شوه اوس بعضې ټایم کې داسې وي چې زموږ سره دا کاربوهایډریټ دی لاندې څه ته اټیچي دی لاندې فاسفولیپیډ ته اټیچي بیا دې ته ګلایکولیپیډ وایي ګلایکولیپیډ دا ټکي پکې یاد ساتئ چې کله زموږ سره کاربوهایډریټ لیپیډ ته اټیچي بیا ورته ګلایکولیپیډ وایي او کله چې دې پروټین ته اټیچي بیا ورته ګلایکوپروټین وایي اوس هغه پراپرټیز موږ په دې باندې دلته لاګو کوو چې فالو کېږي او که نه اولنۍ چې د دې نه پیټ سالوبل سبسټانس پاس کېږي او که نه نو فار ایگزامپل دې ځای نه موږ یو پیټ سالوبل سبسټانس پاس کوو چې پاس کېږي او که نه نو بالکل ګورئ دا لیر دې اجازت ورکوي دا ولم اجازت ورکوي دا ټیل ولم ورکوي دا ټیل ولم ورکوي دا هډ ولم ورکوي او زموږ سره دا بیا دا سیکنډ لیر اف پروټین دا ولم اجازت ورکوي نو پیټ سالوبل سبسټانس دلته راتلی شي اوس دویمه خبره د چا کوو د واټر سالوبل سبسټانس فار ایگزامپل زه د دې ځای نه واټر سالوبل سبسټانس بولم نو دلته ورته رکاوټ دی اوس دا خو نه پاس کوي نو دا ریجیکټ کړو نه دلته یو بله لاره ده که نه انټرینزیک یا چینل پروټین واټر چې کومه دی هغه د دې په ذریعه سپیشلی چېرته ځي دننه ځي د دې مطلب دا شو چې پیډ سالوبل سبسټانس او واټر سالوبل سبسټانس د دې لپاره پلازما ممبرین سلیکټیولی پرمیبل ده او اجازت ورکوي نو دا ماډل ټیک دی دویم مومنټ چې دی دلته د مومنټ خبره مونږ وکړه که نه ټرانزیشن مومنټ یو فلپ فلاپ مومنټ دی نو مومنټ پاسیبل دی سو پروټین اینډ فاسفولیپیډ ریشو ویل چینج نو دا یاد ساتئ دا به چینج کېږي لکه څنګه ګورئ دا A فار ایگزامپل دا یو ایریا ده مخکې A B C D دا زموږ سره څلور فاسفولیپیډ دلته دي څلور فاسفولیپیډ دلته دي اته شو صحیح شوه 1 2 3 4 5 6 صحیح شو 6 شو
او 1 2 3 4 5 6 اوس دا فار ایگزامپل زه د فاسفولیپید او د سره شو اخلم د پروتینو دا خو اوس د پکس ته خو چې کله دا 1 زی 4 ځای ته صحیح شو او 4 د څه د 1 ځای له ځي نو چې کله دوی خپل ځیږې ته نه رسېدلي نو دا ځای خو څه شو دلته چې کومه د فاسفولیپید هغه شو د فاسفولیپید دلته چې کومه د فاسفولیپید او د پروټین هغه شو هغه زموږ سره څه شو چینج شو چې کله دوی خپل ځای ته لا تللی نه نو دلته د پروټین او د فاسفولیپید چې کومه ریشو ده هغه چینج شوه نو چې چینج شوه نو د پلازما ممبرین دا پراپرټي ده چې په دې کې به د پروټین او د فاسفولیپید ریشو څه کېږي چینج کېږي نو اټ مین چې دویم پوینټ هم سره هغه امپلیمنټ کېږي لاګو کېږي थर्ड नंबर چې کله موومېنټس پاسبل دی نو دا ډاینامیک بیهیویر شو کوي ډاینامیک بیهیویر یا فلوئډ نیچر دا څه کوي شو کوي الاستیسیټي شو کوي لچک شو کوي د دې مطلب دا دی چې دا ماډل څه شو دا ټیک شو نیکسټ نه دا آیسبرګ ان د سی اپ لیپډ دلته خو لیپډ سیوا دي کنه چې لیپډ سیوا دي نو لیپډ دلته د سمندر کار کوي چې پلازما ممبرین از د سی اپ لیپډ plasma membrane is the sea upper lipid in which protein are floating دغه دا پروتین سری دا floating کوي یا دا پروتین آیسبرګ دی آیسبرګ مطلب دی د واورې غټه غټه ټوکړې ته سوی آیسبرګ دا پروتین د واورې غټه ټوکړې دي چې کوم په دې لیپډ په دې سی کې څه کوي سویمینګ کوي floating کوي صحیح شو بل د لپاره ساينټیسټ یو بل ټکی استعمال کړی دی لیپډ لپاره क्वेस फ्लूइड मतलब जेल फ्लूइड یعنی په دې کې سره مکمل سختیا نشته او نه ډیر نرم دی بلکې جیل لایک دی صحیح شو اوس د پلازما ممبرین چې کومه ده د پورس وي یعنی مطلب دا دی چې په دې کې زموږ سره واړه واړه سوري وي په څه کې په پلازما ممبرین کې د دې سوري چې کومه سایز دی هغه د 7 نواله د 10 انسترام پورې دا یا ساتي د 7 نواله د 10 انسترام پورې بل خبردار چې ورال کما زمون سره تکنس دی د پلازما ممبرین 75 نواله د 100 انسترام پورې دی او 75 انسترام چې دی نو هغه رابرټسن نوم ته ویلو اوس مونږه د دې فنکشن وایو بچا د سیل ممبرین یا د پلازما ممبرین دا اوټر موست کورینګ دی په انیمل سیل کې صحیح شو په پلان کې دا سیل 1 نه لاندې صحیح شو دا د دې اهم کار دی چې دا فار ایگزامپل بیرونی ماحول له او دا سیل دننه ماحول له نو دا سیپریټ کوي سیل د ایکسټرنل انوایرنمنت نه صحیح شو بل دا سلیکټیولی پرمیبل دی مطلب چې کوم سیلونو ته ضرورت یې هغه پریدي چې کوم ته ضرورت نه هغه نه پریدي صحیح شو سلیکټیولی پرمیبل دی کنټرول ایکسچینج اف مټیریل صحیح شو بل په دې باندې زموږ سره صحیح ریسپټر سایډ دی تاسو ته ماوس وی کنه چې کوم ګلایکو پروتین ریسپټر څه وایي هارمون شو هارمون څه دي دا د کیمیکلي چې زموږ په وجود کې چینج راولي فار ایگزامپل د انسان وجود غټي انسان چې کوم سیکشوال کریکټر دی هغه کنټرول کوي ډېر شي هارمون دي زموږ په باډي کې بل سم کې به ان شاء الله وایو اوکې او که چېرته فرست ایئر والا تاسو نو بیا به ان شاء الله په سیکنډ ایئر کې وایو نو دا زموږ سره دا چې کومه سټرکچر دی په سیل ممبرین باندې لپاسه دا اصل کې ریسپټر دی صحیح ریسپټر یا ګلایکو لیپډ نسا شو دی یا د ګلایکو پروتین نسا شو دی دا هغه سټرکچر دی چې دلته راځي هارمون اول دې ته اټیچ کېږي بیا دننه ځي بل چې د نیورو ترانسمیټر لپاره د سره اټیچمنټ سایډ دی و نیورو ترانسمیټر څه ته وایي دا هغه کیمیکلز دي کوم چې د برین سیل نه څه کېږي خارجېږي او سبا باډي کې چینجز راولي فار ایگزامپل یو نیورو ترانسمیټر دی هغې نوم دی اسیټایل کولین کوم چې د برین نه خارجېږي بیا راشي مسل ته او مسل سیل ته حکم وکړي چې د کنټریکشن او ریلیکشن نو نیورو ترانسمیټر هم دلته راځي د ریسپټر سایټ ته اټیچ کېږي او دا ریسپټر سایټ په څه باندې لګېدلي په سیل ممبرین باندې د دې نه علاوه نور اوس دا چې کومه ریسپټر سایټ دي که نه دا ګیټونه چې کومه دي دا اصل کې د څه نه سازي د ګلایکو پروټین نه چې کله پروټین او کاربوهایډریټ چې دی زموږ سره څه شي یو ځای شي ګلایکولیپډ نه سازي چې کله لیپډ او کاربوهایډریټ یو ځای شي ورک ایز ریسپټر سایټ دا د ریسپټر سایټ په طور کار کوي بل چې دا پروټیکشن ورکوي سیل ته فار ایگزامپل دا زموږ سره څه شو سیل شو دننه چې کومه نیوکلیس دی مایټوکانډریا د ولې حفاظت یې ورکړی دی که نه باونډري وال دی بل دا شیپ ورکوي سیل ته که چېرته دا نه وی نو بیا سیل کنټینټ چې کومه دي دننه په سیل کې څه یا ټول به بهیدلی هغه به چې دی ضایع شوی سپورټ ورکوي سیل ته یو باونډري ده نو سهاره یې ورکړله صحیح شوه سیل ټو سیل کمیونیکیشن فار ایگزامپل یو سیل دی A او بل دی زموږ سره B نو د B نه څه سیګنل راځي صحیح شوه A ته نو اول به دې ریسپټر سایټ ته چې دی دا چې دی راشي
دلته په سیګنل پیدا شي او هغه بیا دغه سیل ته دننه لاړ شي. نو کمیونیکیشن چې کومه دی د سیل نه سیل ته چې کومه د خبرو سیستم دی هغه د سیل ممبرین په ذریعه کېږي. بل ټرانسپورټ اف سبسټانس یا د څیزونو چې کومه ټرانسپورټ دی. فار ایگزامپل ډیفیوژن. ډیفیوژن څه ته وایي؟ فار ایگزامپل یو ځای کې زموږ سره مالیکیول د واټر سیوالي په بل ځای کې کم دي، صحیح شوه؟ د دې ځای نه دې ځای ته دا مټیریل چې دی ځي د هائی کنسنټریشن نه لوور کنسنټریشن ته ډیفیوژن ورته وایي دې ته. د دې نه علاوه اسموسس، د دې نه علاوه اکټیو ټرانسپورټ دا زموږ را روان ټاپک ځي دا اوس موږ وایو. اسموسس شو. اسموسس دې ته وایي چې کوم ځای کې فار ایگزامپل یو ځای کې اوبه دي مالګه پکې سیوا ده، بل ځای کې اوبه دي خو مالګه پکې کمه ده. نو همیشه دپاره اوبه د لږې مالګې والي ایریا نه ځي کوم ځای ته؟ ډېرې مالګې ایریا ته. دې عمل ته بیا څه وایي؟ اسموسس وایي. صحیح شو؟ اکټیو ټرانسپورټ څه ته وایي؟ کله چې د یو ځای نه مالیکول ځي بل ځای ته خو ته څه وکړې د هغې دپاره انرژي استعمال کړي نو دې ته اکټیو ټرانسپورټ وایي. پیسیو ټرانسپورټ څه ته وایي؟ کله چې زموږ سره د یو ځای نه بل ځای ته مطلب مالیکول ځي په دې کې انرژي استعمال نه شي نو دې ته پیسیو ټرانسپورټ وایي. د دې نه علاوه انډوسایټوسس سیل ته دننه چې کله مټیریل ځي. ایکزوسایټوسس کله چې د سیل نه بهر ته مټیریل راځي. فلټریشن کله چې زموږ سره واړه واړه پارټیکل واړه واړه مالیکول چې دی هغه جدا شي د غټو نه، صحیح شوه؟ نو فلټریشن ته ټول کېږي د څه په ذریعه؟ د پلازما ممبرین په ذریعه. نیکسټ انشاءالله موږ دا ټوټل ټاپکس کور کوو چې د سیل ممبرین نه آر پار کومه پروسس کېږي. د دې نه علاوه مارکرز اند ممبرین ګیو آیډنټیټیز ټو سیل. هر چې کومه سیلز وي هغې په سیل ممبرین باندې د پهچان لپاره صحیح زموږ سره پروټین لګېدل وي یا ګلایکو پروټین لګېدل وي چې هغه د سیل له څه ورکوي؟ پهچان ورکوي. څنګه چې په یو ګاډي باندې زموږ سره نمبر پلیټ وي که نه او موږ هغه پېژنو چې یاره دا د دې ځای ګاډی دی. نو دغه شانې په سیل باندې په سیل ممبرین باندې د پاسه د پهچان لپاره صحیح زموږ سره سیل مارکر لګېدلي. سیل مارکر نو هغه سیل چې کومه دی هغه بیا زموږ ډبلیو بي سی هغه پېژني او هغې ته څه نه وایي. که چېرته دغه مارکر بدل وي نو بیا زموږ چې کومه ډبلیو بي سی دي د هغې خلاف کار کوي. سیل اډهیژن مالیکول هم په زموږ سره په سیل ممبرین. فار ایگزامپل زیمه فار ایگزامپل زه خبره وکړم د سکین. د سکین پر ټول وجود غوړېدلی دی. په دې کې دا یو سیل د بل سره سره مکمل یو بل ته کلوز دي. نو دا چې په څه باندې کلوز دي نو یا ساتئ هغې ته مونږ وایو سټیکي پروټین. هغې ته وایي څه؟ سټیکي پروټین. کومه چې د دې دوو سیل په منځ کې وي نو دې دا دوه سیلونه څه کړ دي؟ یو ځای کړ دي او هغه سټیکي پروټین په څه باندې د پاسه دي؟ په سیل ممبرین باندې د پاسه دي. نو سیل اډهیژن یعنې سیلونه رانیول. فار ایگزامپل په سکین کې سیلونه رانیولی شوي دي. سیل ممبرین سټیکي پروټین په دې کې باندې له پاسه باندې په دې باندې په دې سیل ممبرین باندې له پاسه سټیکي پروټین دي کوم چې دا سیلونه څه کوي؟ رانیسي. enzyme presence ATPase F1 ignite particle. For example, دا زموږ سره mitochondria ده، صحیح شو؟ This one is mitochondria. په دې inner membrane باندې دلته دوه پارټیکل دي. یو ته وایي F1 او بل ته وایي ignite particle. دا F1 چې کومه پارټیکل دی فار ایگزامپل دا یو دې ته موږ ATPase وایو. څه ته وایو؟ ATPase. او دا یا ساتئ دا د انزایم کار کوي. څه شي؟ انزایم. اوس انزایم څه ته وایي؟ نو هر هغه کیمیکل چې زموږ په باډي کې یو عمل سپیډ اپ کوي هغې ته موږ څه وایو؟ انزایم. نو دا F1 پارټیکل د څه کار کوي؟ دا د انزایم کار کوي او دا تیاری څه شي؟ ATP. څه شي؟ ATP. نو دا اوس موږ سره ټوټل تفصیل د چا د پلازما ممبرین په دې پسې به موږ ډسکس کوو پلازما ممبرین کې دننه کومه پروسس کېږي څنګه چې دی د پلازما ممبرین نه آر پار څیزونه ځي په کومه پروسس سره. نو که په چینل وي چینل سپورټ کوي دا ستاسو چینل دی ستاسو لپاره دا لیکچر یې زه شیر کوم. تھینکس فار واچینګ. والسلام.